چا تپوس کړی ده چې جومات کې دنیاوي خبرې کول څنګه دي؟ نو فقهای کرام فرمایي چې جومات کې خبرې کول د دنیا داسې دي لکه نیکو اعمالو ته د تیلې ورکړی وي. یو ځل حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک جومات کې یو دوه کسان راغلي او د دنیا خبرې کولې. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک پر راغو، وی تاسو د کم ځای یئ؟ ناغی ورته وی صاحب مونږ خو د پلانۍ علاقې نه راغلي یو. مسجد نبوي شریف کې دواړه ناسو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته وفرمیل وی د کم ځای نه راغلي یئ؟ وی صاحب مونږ خو د پلانۍ علاقې نه راغلي یو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وفرمیل وی کو د پلا ملمانه نه وی نو دواړو نه مې سرونه کټ کول. دومره سخت حالات دي ښه. موږ چې جومات له راشو نو ګپونه شروع کړو. نو جومات کې دنیاوي خبرې کول ګناه ده. دویم تپوس چا کړی دی چې سرتوره مونځ کول څنګه دي؟ یو سړی ده او په سرتوره مونځ کوي، ټوپۍ نه په سره وي، پټکی نه په سره وي، رومال نه په سره وي، سرتوره راشي مونځ ته ودرېږي. نو علامه شامی رحمه الله لیکي وایي که یو سړی ده او د سستۍ د وجې نه په سرتوره مونځ کوي نو دا مکروه ده. دا مونځ مکروه ده او کراهت پکې راځي. او یو سړی د ښه دا یې لیکلی دي فقهای عظامو، یو سړی د عاجزۍ د وجې نه یو ځان له ولاړې او دا ګریبان د کلاو کړی ده او دا ټوپۍ دې لرې کړي ده، خدای پاک جل شانه ته د ملنګۍ شکل کې ولاړې. نو خدای پاک جل شانه ګورې په دې خوشحالیږي او دا د انسان عاجزي ده دغه وخت کې. یو د سستۍ د وجې نه ټوپۍ نه په سر اول دي او یو د عاجزۍ د وجې نه. نو که د عاجزۍ د وجې نه د په سر نه که نو خیر ده، او که د سستۍ د وجې نه او یا د دنیا د شوشا د وجې نه نو دغه وخت کې د مونځ کې کراهت راغو. لهذا په سرتوره مونځ کول دا مکروه دي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه